په خپل تاریخ کې به لنګمار ځان سره داسې لیکي چې بې له خدایه پښتانه چاته سر نه ټیټوي او دوه شعره نور چې چودنې ته کوي او نوم پکې زموږ بدنام کړي د پښتنو تاریخ دنیا ته خراب ورکوي د خدای د کوره دي د وینو جنازې وستې د خدای ظالم ته به خدای له څه جواب ورکوي چودنې ته کوي او نوم پکې زما بدنام کړي د پښتنو تصویر دنیا ته خراب ورکوي د خدای د کوره دي د وینو جنازې وستې د خدای ظالم ته به خدای له څه جواب ورکوي د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو ګنې موږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو ګنې موږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي زلفې خورې که شا به زر که ماله خوب راغلی ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي زما د لاس کرخو د ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړې دي زما د لاس کرخو د ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړې دي په شړک بارانو ډېر په غمجن اواز یې ووي مسافره یاره وطن ته راشه که نه ما تورې جامې کړې دي سالاره بیا د کم یو ښکلي د راتلو انتظار سالاره نن خو د بزان ډېرې نخرې کړې دي خدای خبر د چا سترګو وهلي یو ومنه مونږ بیا سترګو وهلي یو دا ځل یې تعویض کې هډو دم نشته او دا ځل د ملا سترګو وهلي یو دا ځل یې تعویض کې هډو دم نشته دا ځل د ملا سترګو وهلي یو او خلکو په ښارونو کې مزې وکړي مونږ په سارا سترګو وهلي یو هر څوک رانه سوځي رانه اور اخلي یاره مونږ بلها سترګو وهلي یو او خلک د تیارې ګزاره ځان ساتي او مونږ په رڼا سترګو وهلي یو او چرته سالاره په ژوند پوه نه کړو مونږ مې د کاکا سترګو وهلي یو چرته سالاره په ژوند پوه نه کړو مونږ مې د کاکا سترګو وهلي یو اخیری یو غزل وایم جي د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یم هغه یارانو په اعتبار باندې وجلې یم نه نو ته څه وایې چې خبرې ماله نه راځي سودا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم او ته مې د تن سورې ستا نه ولا چېرته لاړ شم که درنه تللی یم غمه بیا راغلی یم ماله دا ځکه د دې ښار میدان خواله راځي زه هم د چا څه د خوږو یادونو سلی یم او د زلفو سوري د مکې نه وه چې ساه واخلمه په تا پسې ستا د بېلتون غرمو وهلی یمه زما په ولي یې سر کېښوی سالاره یاره زما په ولي یې سر کېښوی سالاره یاره چې دا یخني ده که نه زه تبې نیولی یم یا فضل صاحب فرمایش دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیه دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی او شډله پښتنه ده خو په دې ادا مې وجني د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم دی دا څوک دی چې زمونږ په انغري باندې رالوي شو دا څوک دی چې اوس مونږ په لړزان ساتي قسم دی او همزولو ته وي په پښتو نشنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی دا چا وی چې د بل شي نو د زړه نه به مې وځي سالار خو به تر مرګه ستا ارمان ساتي قسم